بسم الله الرحمن الرحيم رايو نبي اپیسود سره پروگرام دوباره امید ته ټولو خیر خیریت سوي سو یا کوڑی طرف ته اته جوړی شره ایتاړو ایتاړو آرډر بوي بو سراسره کلی جمعه ته ګور مجید نه سی پوره یا غیر کوم جمله ضرورتونه دي غیر لپاره بو کوشش کوجی سنه سپه سپه کې ګوراشي چې چا دو ډونیټ کړی دی الله دې قبول منظور کړي والا دې نور خلکو ته هم داسې توفیق ویر کړي چې په خپل ژوند کې صدقه وکړي په خپله زندګۍ کې صدقې کور وکړي وروسته څوک په چا پسې بخنې نه کوي چې په خپل ژوند کې موږ دلته کې خوري وي انډر ټوپ وي تاسې مالی تاون وي مې دې کې جانی ما تاون وي دې پسې روان یو دې خپل ممبر صاحب سره خا ممبر صاحب اوسې آیا بسم الله الرحمن الرحیم ویا دنن کې روانې دي تاړو په متاغه کې او کلی کې دا نه قبولو کې تاړي دي کامې څوکلاندې وي موږ ته بکس ونه ورشي هغه بلاندې او هغه موږ مکس روړو بکس ونه بلی روړو چې ولا او بلی او او چې څوک پدې کې هغه کوي لکه صادق هغه دې چې دا چې تعمیر کې مخ کې ته ځون نه تعمیر کړ او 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 په خبر ژوند او خپل ژوند باندې یو شای ویر کا او دې ټول قبولو منځوري کې چې څوک پکې لوځا غا کوي راځي پکې څوک ورته کوي پکې نه کوي الله دې ټول ته توپی کوي که دا غریب انو چې غریب هغه شي کنه هغه نه څوک پیسې نه غوړي چې کوم مزدور سره وي نو هغه پکې خپل اندانه کوي هو هو مخکې مو یلي دي و چې هغه چې له کوم دي کوم غریب انو مړ شي هو هو یادي پیسې نشته هغه نشته هو بل کپنې دي آی نصیب سره هو هو یو غریب سړی کپن مخته تاړي مختي دي بس ان شاء الله راوړو سيدو په کوړی ایتاړو زیته ته کې بو کخیر آرډر ورکو دلته ا کلی قبرونو ایتاړو سلسله کې راغلیو په کوړی ته دوه میګونو کله دې راکوشو دې میګونو کله دې څنګه بو آرډر ورکو بیا بیا نه بعد ان شاء الله سو مو د باد به د ټرک وغه روړی نندو ا کوړی کې یې مګونو کله دی خیر ا کوړی نه روانګی شو تاړو خبرو شو حاجی صاحب ہیڈی لحمت میں صحیح وشوا بالکل صحیح وشوا کرونی دے کنا کرونی دا بلا مخکینی ریٹ نا مجھ تو وچ دس لگو دی کی ہاں کرونی روکو ہو او اگر مخکینی ریٹ نا تے مجھ ہو کتر او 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 سال سے لکھلی پروتو گرا پروتو ہو سلا نو مے تے نخ کی اگے کی او بلا بارا کر او بل چل تے کہ یوں مرش کام کو لٹ پجا او بس دا سلسلہ پسې مو وکړه اوس به چې ټیشن ته ځو ټیشن کې وو اور مجھے نا سی پوری پټې دو ځایونو ته کلی لاګي بابا کو به به شرط کړی دا پسې کو په سلا دی په خپل منظور کې سوما چې چا پدې کې سمرا ای خلاص کړه الله دې کوول منظور کې نه خلاص شي چې عزت کړه الله دې په خپل منظور کې الله دې قبول منظور کې لګا دو او بل تاړو اولی سبو خبر ضرور کوجی خو مخو پاٹ کې هوو کمیرو سی کنه دمر شې چې تنو هوو تو کنه دمر شې تنو هوو تو نو او 4 لاکھ روپیا وو کر سو کنه تو ته سو به 4 لاکھ سدي پوسه تاړي وی ها او 4 لاکھ سدي پوسه تاړي وی نو دي کې خو مخو دا هوا چې کوم په پاڼ نه ویرې شو کنه چې کوم چې ماشي وي کوم چې وخت په وخت نه حاصل شي وي یاري نه او وښ وینو خو مه هو بده کې کیمرو زی نو دا ارچا دې پر دو خواسته خو خیر هغه کوي مستو او او هي او څوک نه څوک او روشي بګو واغای کی اغه شه پورا کی خلکا او ایمره دو اخبل اغا ده کنه ابي بینک اکاؤنٹ ده
حبیب بے کی اکاؤنٹ دے تپوس ہی کہے نو بے اسے اخبر گئی سوپسا اخلوص کہے بل چی مڑے اوشی نو یا غی چکم دین چکم مخیر حضرات یا چکم استعداد لری کوم چی ایپورٹ کوای شی او ته پکور ته چی کابر پیسی ور کی پسی سو پی کابر پیسی ور کی کابر نی چی خو اخر اخر او مخی چی چکی دای سو په پاند کی کمین روسی دوالی کدری وی کی اغه کی او بڑی ولای کی او او چی غریب وی اغه نه بت سکے او او دګی پکې غریبانو نه موزی کرا روډی ډیری موزی را د سلسله روانه ده ولادی دغه سه قائم دیمه سوتی مخیر حضرت پتاون چې دغه خوسه گورنمنت دیم دوت خو دې کې نشته مخیر حضرت پتاون چې اپنی مدد اپونی رټلې کروي کیږي نو اني پاند نه مر شای لوړو نو په کور دې دغه اوس نور روشي نو خاصه سو قبرونو په تقریبا سو قبرونو پیمنټ وشو 80 اتیاو قبر 80 اتیاو قبرونو پیمنټ په دې د ورسی 4 لک سره پوزا نو دا خواسته چې دغه سره تاون کې ابي بینک اکاؤنٹ دی خو کدا تاسو یې کوي نو هغه به ته دی چې وي تاړو اکاؤنٹ دی کښته دی تاسو کوي تاسو وار سره تاسو کوي چې اوپن شي پروت دی اوپن پروت دی تاسو پښتنم کوي شي چې چا دې چا په نومې دی تاسو کوي چې تاړو ته وي نو بس ابي بینک کوټلي ګلان برانچ کې اداري هغه پرتی دی بس دا اپډیټ مو تدیر کو شي ان شاء الله وشو ښه بهترین انداز کې وشو خلق دی یالادی د وته د غواجر ورګي چې دمر شان داسې وګورئ سخت ګرونی دا هر شی اور سپور دی له دا کوم کوم سیستا هغه کی ډیزل ډیزل پېټرول هم د ګرون شینو دې سره به دې ګوډو هم درپ خرچا هوټل په دې کې سيزونه کیږي کنه مشینری ګرون شي هغه ګرو هر شی ګرون شي هر شی ګرون شي دغه دی واجنه بالکل کیږي بل 2022 کې چې موږ غستلی وینو 3,52,000 روپے کی سم تھنگ دگا سے بھی وہ سے چار نو پورتا 48,50,000 روپے تھا ایکسٹرا پیسے لوڑے گرونے ہی سوپ سا ہمارا گرونی دے گا نا بس دگا خاص میں دے بہت ہے اسے بس صبر اچانک کیجیے اخبلی کلور شہر دے کے پورے غریبانوں پکی فری ہوئی تھی مالدورا چاہتا چالا توفیق پھر گڑے بھی آگے چکم دے آگے اخبلی پکی ہوئی نور والا پکی ہوگی دو سلسلہ روانہ تھا دو سلسلہ بتا سے روانہ بھی ورا موږ د تاسو د انګلند ولا شو او د غوپ مدد کوم د غوپ مدد وو کوم چلی کوم چلی یو هغه تر وا خپل دی هغه خبره کې نن دا په پاکستان کې ژوندو چې زور مو نو تنو جیان دی وساته په موږ ای خلاص را منډه دا منډه دا او هلو چې کوم دی نو دا قبلون کې هلو او تکڑا دی اللہ توفیق پیر کی دینا مکھی وګرځي چا چې سمه سمه ټیم نه دوه خبره لګیا ده ډیر وخت نه ډیر ټیم نه لګیا دي چې حکومت ټیم دوت پدې کې نشته ده ته ټوټل خپل خالګو په امداد باندې چلیږي ټوټل او خلیل مخامخته او خلیل او کراچي او زوما او یو بل زه پر لښو او نو موږ ټوک مړو نو موږ دې جيره کړې دې کابر دې پورانو صحیح
قرآن مجیدونه هستی باری پتی شی جمعات تا یو کلی که مدرسه ده اوڑکو اغیه ده پارا دیتا رولو ایدی دکان نبو اغیه اغا سامون پوره خوچی کم اغیه اغیه ده دیتا رولو Coronavirus, no, abbastanza da mucicum da fuori uomo, rollo di due conto, perché si duponde, che si comacchi o grasso. Quindi dopo la tua barba, tu hai avuto una grassata, che ti parte, fai di, o io quindi ci mas. Io ho fatto 10 ore, 2 ore e quelli, ragazzi, urto, مدرسی والا چکم دینو آئی و اکلی دے و دو چکم دینو اکلی جماعتی اکلی دے دا موتا انشاءاللہ قرمجینو آقا موتا پورا کو پٹے قائدی سپوری سیٹونا او دو این دو دکان دستار شکوپی ریایت را سوگر حالا دیده ایدی اجر ویرگی وزده ایمیه مقصد بی چه دو ایوی مدرسی ای پیکنگو کو بونگو مدرسه دا کلی که جکو مگا مشمون تسبک شید خالا ده ای کلی جماعت تپارا ده کرومو جیدونو دی تیس کرومو جیدونو سدا سیچونو سیپاری که ایدی و اغاو یو پکی چکم دیئے کولین اوور کولین سپاہے اوور آپکی انشاءاللہ وہ بوشی جزاشتانا خوبی دیئے پشاور کچی دا آپکی بیچے ہوشو اطلاع چی جماعت چکم ضروریاتو الحمدللہ آقا بے دیپ ایدی سرا بو سنہ سکا ورشی مردی اللہ بے تو پک ویرگی ہر شاہتا دی اللہ ایدی آسے آقا کیوچی آقا سرمایا بدا سے زوینو بلاگی جلین دوم شمون سبا کی ایدی آسے پدې کې وو مدرسې ماشومانو په سبا کې ستر وو پکې یې غاټو ټکو ګرونه دي نه دي د یو سیټ دا غنو دا موږ مقصد ولې دې کوم نه دي کې اګین دا واټو لریز تاړو کور وشو دوی شر وشو بس نور سشتانه بیا به چې بل کلیپ سره مزه شمو د ډاکومېنټ شکل کې مې دا لکه سیزن وشو و چول در درخواست ته چی سوک چی اغا کوئی نو داسی زیمو کی اخبر سرمایه لگوی دوی اخیرات گاٹا دا دنیا کی سکون پر شکل کی و اخیرات کی دی آجر پر شکل کی دی گاٹا پتا وینسون تا بہترین انسان چیزان نمخ کی اخبر آغاو کی زخیر آخر تر جامع دیر امانانا بیا بیو چلا بلکی پسی دا حضیر شم راقیب جانوی تو تا دوا سلام اللہ خوشور سلام ایمون سرا کل از در خواست اون آقاگین آقا ده چه اللای ده و یه اللای این همه سیسن پتور ترکو بانه جوان تیره زید نزید یه اخیرات پیکر از اون نوی لازم گره بیا بین چه لازر شما راقی داری خود دوا سلام السلام علیکم و رحمت الله و برکاته